اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. السلام علیکم ملگرو. خارور ادا مونږ راغلی یو سعودی عرب ته مزدورو لا چا خپل پلاټونه خرڅ کړی دي، چا ساروی خرڅ کړی دي، چا د ښځو نکالې خرڅ کړی دی، او په ډېره غټ کپنې کې رالیږلو په څلور لکه په درې نیم لکه روپیو ته ویزې ملاو شوې. مختلف شرکې دي د کپنو خپل نمونه دی راغلی دي. زه په شرکا مینار کې راغلی یم. دې کې څوک کیمل وطني حوالې دي، مکس اچار جوړ کړی دی دلته کې د میخو یو باړه ده، بسو یو اجره ده، هغې ته غونډ را دي رکړی دي، او دا سیالکوټ یو مدیر دی انچارج دی چې دلته راوستی دي. نه خو چې کم زاړه کسان دي، نه د هغې تنخواګانې شته پوه شولې، او نه زشته زموږ پکې چا څلور میاشتو شوې، چا پکې پنځه میاشتو شوې، چا دوه میاشتو شوې. دلته که خوږ شي څوک دې تپوس نه کوي، علاج دله څوک نه کوي، نه دې څوک علاج لبوزي، او نه دله څوک خیال ساتي، نه د روټۍ خوراک شته، نه د علاج شته، اوبو سسټم نشته، د واشرومونو سسټم شته، د ملاسې سسټم دلته نشته، جوماتونو کې خلک ودرې د واشروم د پاسه هر ځای کې داسې خلک دی چې حالات تپوس یې مه کوو چې خوب ورشي به چې کم دی سملاستو. او دا د سعودي عرب دا چې کم دی، دا اوس لږ کسان موږ را جمع کړل، نور کسان داسې دي چې هغه څوک د کیمرې مخې ته نه راځي، چې خپلې کلي کې خپلې لانجې دي د هغې مخې ته نه راځي. او دویمه خبره دا ده چې د دې مسله دا ده چې کم سے کم څه کسان یې بوتلي دي کار، چې کوم غریبانان دي نه هغې تللي دي کار ته، څوک د دلته نه ځي ځان له بار کارونه کې. دا کم سے کم چې دي نو 1600-1700 کسان دي دې کپنې کې. او داسې خبره چې هلته نه موږ راغلي یو په څلور لکه روپۍ دا موږ دا پیسې ورکړي د کپنې باره کې، چې دا کپنی موږ ته خو لګي دلته چې راغلی یو ټیکهدار دی، ټیکهدار سره چې لس ورځې کاري نو لس کسان بوزي چې که سرکار نه دلته کې موږ ناست یو. دلته کې یقینو کا زر ته په خدای پاک قسم خورم چې ما د الله د یر عمره کړی، زه صرف درې ورځې کار لتلی یم په دوه میاشتې کې، دوه میاشتو لپاسه زما شو. دلته کې داسې ورځې کسان دي چې میاشت شو له کار لم نه دلي، کار سره شته نه، د کم پله بوزي، د تنخواګانو حساب نشته، د خرچي حساب نشته. داسې ورځې کسان دي یقینو کا چې د جمعې مونځ ته نه په دې وجه پاتې کېږي چې هغوی زموږ صفائی نشته، صرف د دغې د وجې چې صفائی نشته. نو دلته چې علاج پیسې دي، علاج غټه خبره چې هغه جیب خرچی له پیسې نه ورکوي، یو بل ته ناست دي، یو بل نه پیسې رالی. نو دغه حساب دی چې لکه د دې کم سے کم زمونږ باره کې د آواز اوجد شي. تاسو ته علیف خان بھائی درخواست دی چې زمونږ د آواز د ایم بی سی پورې لړ شي، چې کومو کسانو لیسنسونه مونږ در لګړي دي، د هغې تصویران او د هغې د لیسنس نمبر دا ټول مونږ ته درسنډ کو، او بس ته زمونږ مل شي پوه شي زمونږ دپاره آواز اوچت کا منډه و زمونږ دپاره. او نور دغه داسې خبره چې د کسانو خپل باره کې تبوسونه کوي، دیر ته خپله ہوئی آغه دی منصفه تر کم ځای 400 ستاسو مسله دا ما وطن هغه نشه کوم نشته میډیکل نشته تلور مې شه میډیکل نه تنخواه قسم نشته. او په سوري ویزه لګولې وا 3.5 لک ویزه لګولې، او 1000 مې لګولې نور، او 1000 نور لګولې 4,20,000 روپے مې لګولې. او دیر اغله دل خان بھائی کپنے کې او دل غټ بسوم چلی هر سول چلی سودی دل شپغو کله مخکم تیر گړی دي. د سره مې دا انصاف دل یو کستر نشته چې دل ته جاسه انصاف ملو شو دي. دل ته دا دا حساب دا امیر صاحب هم ریټایرند. السلام علیکم امیر صاحب، څنګه یې؟ سلام سلام، زه پیسن شپه درېما د تنه کپنیشته د سری خپل ولا شرکال مینار ور کړو او ته ویل کلی شرکا وزن او دا ټول د شپه د دغه ول را لګو جنتا چې خبر او سره کې تعریف هم خبر نه لري، د تعریف هم خبر نه لري. واپس ور شي کامرا کمیډی تر کار دا کله کان چا په کلاس ما د سو 15 ورځې وره زم د سې بیمارانی ایس خبر ده کې چا سو نوري اون انسانيت پکې شته دی. نو شپه د جنټان ته د خپل خاطر کې نو په کیمرا لګي هم پکې نو خلکو نن دا خپل پاسپورت هم دا وایي چې زموږ لپاره ورشه دغه مننه خپل جنټان ته کو چې ظالمانو مرگ مرگ حق تے مرگ را روان دے مر علی گے دل تک ظلم کی گی ظلم نے حال کو سرخوا غدا خرب چپا کے بار بار داخل کرا ولی مینا تم ورتا ہو کو دل تک رپی اللہ بھائی دار دم ریٹر اندے خود زول کستے ادا ویڈیو اگدی کی مین پوائنٹ دا خیمہ علی خان بھائی جی دا ویڈیو اگدی کی دل تک دانا چی دا کسان مونگا سی کینو لی دی ساس و طول مسئلہ شدر اللہ را پارو آئے دا طول مسئلہ دانا چی مند مند کسی دا پوز کم دا ویڈیو اگدی کی سرپو طول پریشان دا رے دا مختلف شرکی والا دی یو شرکی والا دی دا مختلف والا دی مختلف والا دی کپیل ویزی رو باسی کپیل دا هغه نمونږ ته پوس کو چې کم ریټرن دي تجربه کار دي کې ینګ لکان دي د مزدورونو ول لړ مات کو دي غریبانن به بل مزدور لمل تنه شي راتلی پردو ملکونو دا مزدور لړ مات کو ابي بای ته سو وای وای صرف دا خبره ده پکې چل ته راته د کړي شرګي د ته راځي ګری په ټایر باندې سپلایر دا مسله را سپلایر شي کوم خبره کوي چیرې تاسو کار لږه اکامي میډیکل کارت سره ترانسپورت نشته بل د دې رخایش دا شنه چې په هر کمره کې سوار لسو ډیر لږ کسان دي دې
دیتا ارې غاړې ته مشکلات دي دا سمره کسان چې ناشې دا ټول په دغه مسلو کې ککړل دي دا دا شان نه رسیدل ته موږ صرف راغونډ کړو دا خبره ده چې کم کم جنتان دي مهرباني صرف دغه دا چې لکه نور کسان نه ناراضي او بل خبر موږ ته دا رسې موږ خپل حق دلته دا صحیح ده ها سبه ته تاسو وی کده سبه دی ہوا یاسر بھائی دام ریٹرن دے یاسر بھائی تو ہم ریٹرن خبر ادا چ مکم لگاڑی کرو رئیس سر ترتیب نشتا مون چ راغلی کم پابل کم بنائی کی جراش یو رستانہ پر دی ڈائریکٹ میڈیکل لوڑی میڈیکل ل جلاڑ شی پیادل پپیندل سر کی کام در کای لو سر کام ہم نشتا پ دفتر کی دغه ناس ته بس ابل اوزور عالم ما ہمارا کیا بنے گا ہم لوگ ادھر بیٹھا ہے بولتا ہے حلوا بنے گا دا کمپنی دا پ دفتر کی کم ناس تھی او دی جنټان تما دما د مردان نه خالد را لګا نه مخالد تمې وی چنه کسو په کی مارا لګا ابل جو کی بیا یو کسره لګا نه دی جنټان خالی پیسې علی خدا الله د رضا را پاره ته زوم دا आवाज ور سعودي میډیا والتا پیبر نیوز تا ټول تا ور سوا کی په دې شرکه کې څوک نه را لګي ازون سر دین صاف خوشي ان شاء الله دا علی خان بھائی دا سے خبر ادا چې د دې ټولو आवाज به تاسو چې ته کوښولې تاسو مسیحا جوړ شئ سره زموږ له ټولو او نوري ویډیوګان هم شته دي بلې ویډیوګان دې موږ سره بدله ته ایډیټ کې ویډیو بیا ځان سره او نوري ویډیوګان بدل درولې کې ان شاء الله زموږ आवाज اوچت کې ټولو ها او پښتانه ډیر شي دي بلې شي ټول دې خصت نه سټډیو ټولو ته لیسوک بل پر دلی دي دا صرف دوه رومونه دي په یو روم کې نو کسان راځي ایسی کار نه کې دلته کې ولې د مجبورین څوک جمعات کې سم لیلته هندوان هم لاستي جمعات کې موږ سره زماري قسم هندوان موږ ته خان دي مخامخ هم لاستي خان دي زموږ مونږ پورې مینه ته وته کو لړو پکې کوي موبایل پکې فلمونه ګوري په جمعات کې دنه ما سره جمعات ویډیو ګان شته به درسند کما هغه کې دوم نه ګندا لاته چې څوک دلته کې موږ په خپل کمره کې مونږ کنه شکل چې د خپل دک دلو زی پکې نه موږ پکې 20 20 18 18 کسان راځي په چا کمره کې 13 هم لاستي چا کې 12 هم لاستي دې سره رهایش نشه زی وزر نشته چې یو سیس سیټ کې دنه موږ به درې درې سلو سلو میاشي تیر کړل او چې سیټ نشو نیم نیم کالونه زموږ وته او خپل موږ په کور کې نه خرچې ضرورتونه دي ټول ضرورتونه دي ټول په مجبورۍ نه بار راوتی دي نو کدل تک موږ دوه کالم تیر کړو موږ خپل پیسې نه شو راړولې نه ورکې دي پیسې نو زموږ بارے کې کم سے کم आवाज اوچت کا او والسلام او خاص کر شب قدر او چار سدی دغه ټول دوکي شروع دي چې مینا ته متو کو او استاد یو قسم چې کم کم ایجنټ تصویر بډوم به لګي چې دی له ګو شرمېږي چې بخپل ګو شرمېږي تصویر بډوم به لګي چې دا کسان دي خلکو سره پراټ کړي خبر دی پراټ داغي را پاسه کوي.